الحمد لله ده كندوز ولايته كندوز مجاهدين ده بالا اسار صحه ده ابدا غټ ټنګونه دي پکښه مول پکر دا دي الحمد لله باندې ماته ونه وسو مجاهدين تاسو ویني ټنګ پر سر باندې ناس ته ولا جوړ باندې او ټنګ روان کړي عام ولست دي خپل عادي ژوند تاګه ولا تاګ پیل کې وسو چې دا هیڅ مشکل نشته الحمد لله مجاهدين پر وخت کې دي او مجاهدين ده میدان هوایي او بيختر رسیدلي دي الحمد لله مجاهدين دي خو دا ورته نه مو